الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ان يطفئوا نور الله بافواههم وَيَأْبَى اللَّهُ إِلَّا أَنْ يُنُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ زمایزت مندو مسلمانانو خویند ورونو او ټول سامعيینو د علي رضی الله تعالی پروراش او خدمت د ادم محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په کور کې شوه او بیا د رسول الله صلی الله علیه و سلم د مابوس کې دوه رستو په نوځوانانو کې اول نه نوځوان دي چې ایمان راوړي او چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د مکې نه وزې مدینې ته هجرت کوي نو دا لازمی خبره دا چې په کمکور کې لوی شوی دی او دا کمکور عادت دغه په بدن کې اغلې شوی دی هغه اوس د خپل محبوب نه چې محبوب مدینه ته هجرت کین نو دا چری اومنشي پاته کړي خو د محمد رسول <سؤال> الله سلام هغه صفات چې الله پاک یې خو هغه یو صفت پکې د رښتیا ویلو یو پکې د امانداري هم دغه امانداري د 70 سيدره وا چې د مکه خلکو با د محمد رسول الله سلام سره خپل امانتونه کې خستل او هغه پدوی مطمئنو چې را پدې امانتونو کې د محمد ابن عبد الله چې الله تعالی رسول جوړي او متقدمه کې ولای خلاف کوي نو دوی مکه ولالو دا پوره پوره یقین او باورو چې دا سړی په امانتونو کې خیانت نه کوي تعالی د نبی کور د مشرکین او د يهودانو مختلف او تنانو امانتونو چې الته پراته وو چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکه نه هجرت کړي مدینې ته نو دغه امانتونو رسول خپل حقدارانو ته داهم پکارو نو د دې طریقه کار داسې جوړ کو کمچی ابن اسحاق اگر اناکل کړي دی وو داغه قوله او پسیره تنبویہ د ابن هشام دریم جُز 28 صفه کی او تاریخ تبری اول جُز 1501 او بیا کی داغه وقعه چې د الله نبی هجرت کی او خپل کور کی امانتونه پراته دي د دغه امانتونو د خپل حقدارانو تدرسولو لپاره وقت لګیدو نو علي ابن ابي طالب رضي الله عنه وي په کور کې پری خوشتو او تر ول چیرته د وداع او امانتونه با ته خلکو تاواله کی او بیا به موږ پسې رستو راځه هجرت ته پنیت باندي نو ارشاد فرمای واقامه علي بن مکه تا بعد النبی صلی الله علیه وسلم ثلاثه لیال و, و ایام ها علی رضی الله تنه په مکه کې د الله د نبی د محمد رسول الله سلام د هجرت نرستو چې هغه هجرتو کو نو درې ورځې التا ایثار شو پاتې شو درې ورځې او درې شپې او پاتې کې دو مقصود هم بیانای چ هغه امانتونه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم سره پراتې دي هغه خپل هوغداران و تا حته اد عن رسول الله صلی الله علیه و سلم الودایعه التي كانت عنده للناس د خلکو امانتونه او رسول نو چې کله بیا دغه امانتونه اور وسیدل نو داغه نرستو علی رضی الله تعالی او هم د الله نبی په نقش قدم باندې د مکېنه روانيږي مدينې ته او هغه به ترين سفر چي په دا سفر باندې الله رب العالمین خلکو ته اجر ورکي دغه سفر شروع کیږي او د مکېنه مدينې ته رسیږي وجدات التازين مخکي د الله نبی محمد رسول الله سلام رسیدلې ده او علی رضی اللہ تعالی او چرې هم غوسه یوازې د پاتې کېدو او په مکه کې چې پلار نکه مشرانو هغه ټاټوبې دې او د ناستې زېده او د خرپو څو کولو خاوردا التې د پاتې کېدو یی را ده نور نشتا نو علی رضی اللہ تعالی او کې الله رب العالمین دا هغه پرځړکی چې کم محبت اچولو هغه سبب د دې شو چې علی رضی الله تعالی او سره با اللهم منا محبت کو او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم منا محبتهم د علی رضی الله تعالی په حق کې موږ ته د احادیثو په ذریعه را رسیدلې ده دا الله محبت او د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم محبت د علی سره یو روایت کې راځي امام ترمذی رحم الله اگر روایت را نقل کړي فرمایي ان بوری دته قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم د الله نبی فرمایي چې ما ته الله رب العالمین امرنی به اربعه ویدہ الله نبی فرمایل چې ما ته الله رب العالمین دا حکم کړی دی د سې چې زبا د دغه تاسو ورو تنانو سره مین او محبت ساتم ان الله امرنی به حب اربعاتن واخبرنی انه يحبهم یوه از دان چې مات الله دا حکم کړی دی چې دغه څلور تنان سره په خام خا مینه محبت کې بلکې د دغه حکم سره سره دای همرا تویل دی چې توره پتی خبر شو مطمئین شې چې زور سره هم مین ساتم پدغه ځای کې چې کومل ګری نه استي صحابه کرام نه استي او د الله نبی محمد رسول الله سلام دا واقعي بیانې او د الله فیصله او حکم دي خلکو ته ورې نو ساجاوای کرام دین وروسته وی علي رسول الله فسميهم لنا د الله حبيب دا څلور تنان چې د الله په حق کې د الله فیصله ته اطاعت ادا د چې محبت ور سره کوو د خپل محبت اظهار هم بیان کړي دي ته دیو دغه نامې راتلګي وال چې شوق شوق دي دا, غسلور دا, دا, دا غسلورو تنان چې تاسو ته الله خوده لی دی د سوګ دی الله نبی فرمایل علی منہم دا غسلورو تنانو نا یوتن علی ابن ابي طالب دی علی منہم د غسلورو کسانو نا چې د اغه په بارا کې ماتا د محبت کول او حکم دی یو په کې علی دی علی منہم ده الله خبر ده خبره تكرار كرا علي منهم علي منهم علي منهم ورسرا و وابو ذر وسلمان والمقداد يو علي بن أبي طالب يو ابو ذر يو سلمان يو مقداد رضي الله تعالى عنهم أجمعين أمرني بحبهم وأخبرني أنه يحبهم الله ماته دې حکم کړې چې زه د غسلور تناسره خامخه خام مینا محبت او ساتم پزړکي او دائم راته ویلي دي چې الله عزمو سره محبت کوم د څومره د بهتري خبره ده او په دې باندې د انسان زړه څومره سکون رسیږي چې په دې دنیا کې تاسو خلکو امتي رشي وي دي چې د الله رب العالمین را رضايت او خوشحالي د هغه په حق کې بیا نکلا شوي ده د صحابه په حق د جمیه او صحابه په حق پیښلا دا, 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 دا او رضی الله عنهم ورضو عنهم بیعت رضوان والا الله تي خوشاله دي دوی دي الله نه خوشاله اوسي نو دغه سلو ترنانو سره د مين او محبت کول او پیښلا دادا ارش نشوي ده او د ارش پیښلا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام پرش لراوړی دا وو پرش باندې دغه پیر سلام محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په خپل زبانه مبارک کې د پرش او سیدونو کو تعداد ازمکه او سیدون کو تا بیان کړی دی عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي ان علیان یو راز علی رضی الله تعالی عنہ نور ملګری نه استي په دغه ټیم کې دا الله نبی راغنو علي د زي الله تانو ور پاتې د فقامه الیه و انقهو عباسوي دا الله نبی ته تحب هذا يا رسول الله دا الله حبيبه ستادي علي سره مينه محبت شته او کنا د چې خو له او غاړه ورکه نو مينه محبت ور سره شته او کنا فقال يا عم عباس تا دا اللہ نبی او فرمائے ایترہ واللہی اللہ اشد حباً لہو منی زما محبت سکے زما دا خبر او آورا چی دا اللہ محبت دا علی سرا زما دا محبت نا تے یہ واجزہ و سا محبت نکم بلکی اللہ رب العالمین و سرا ہم دیر زیاد محبت ساتی دا روایت تو خطیب بغدادی په تاریخ بغداد کې را نقل کړي دي اول جُز درې سو او څوار لس مسافه نو په دې کې د خبرې ته اشاره دا چې د علی رضی الله تعالی او سره د الله د نبی مینا محبت او د الله د نبی د امینه محبت د خپل ځان سره بلکې د الله د حکم مطابق چې هغه ته حکم کړي دي دا الله په دربار کې او درې دل د مونږ په شکل کې او دغه مونږ کول دغه نوابل کول او بیا ځانته د خیر سوال کول او متو خاص خاص ملګرو ته د په کار مې او د عادت جوړول هم په کار کې چیرې بار بار د انسانانو ته دعاوو کړې شي نو دغه تاسو ته تا او شو چې استامینه محبت د علي رضی الله تعالی او سره شتاو کنه نو دا الله نبی او فرمایل چې زما د محبت نه وسره د الله محبت ډیر زیات ده حالاج د الله نبی سره چې علي رضی الله جن کو نو پاره کې سره نرمی لیدلو شفقت لیدلو نیر او خپل چې بیا بل ځکه جنو کی نو یو ورځ علي رضی, رضی الله تعالی او ناشته ملګری دي تاسو کوي عبد الله ابن الحارث هغه فرمایي وقلت لي علي ابن ابي طالب اخبرنی به ابزل منزله منزله تی کا من ذا سول الله اغه بهتري نه مرتبه چې دا الله دا نبی سره استا شتا او تعالی کومه درجه او مرتبه درکړي دا اغه تلک ما ته بیان کا دا الله دا نبی پزله کې استا سمره قدر او منزله تی اغه تلک بیان کا استا سمره مرتبه دا علي جنو فرمایل و زي اورزا ودومه او د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم لګیدې منځکو کله چې د منځنا پارهغه شو سلام یوګر زو وای مات وی ما علی ما سالت الله عز وجل من الخير الا سالت لك مثله ای علی ابن ابي طالب ما په منځ کې چې سمره دوه غانې غوستې دي نو زهان د پاره چې می سمره غوستې دي د اغه نه دواګان ما استاد پاره هم کړی دی او ستاسو په حق کې می الله تعالی ته مينت زارې هم کړی دی و مستعذ بالله من الشر الا استعذت لك مثلا اغه تکالیف اغه سختیاں اغه عذابونه چې ماتې ده الله رب العالمیننا پناه غوستې ده اغه مر پناه غشتل می استاد پاره هم کړی دی یا الله علی ابن ابي طالب باندې مشکلات مراولې سختي په مراولې نو زانده پارې دې کم بدکار نه پناغوستې د نو استاد پارې مه هم پناغوستې دا. دا دلیل ده دې دې چې علی ابن ابي طالب سره د محمد رسول الله سلام څومره مینا محبتو علی ابن ابي طالب په خپل ده فرمایي قَالَ رَسُولُ اللهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ الله نَبِي مُحْمَدٍ رَسُولُ اللهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ فَرْمَائِلِهُ مَنْ أَحَبَّنِي وَأَحَبَّ هذين وَأَبَاهُمَا وَأُمَّهُمَا كَانَ مَعِيَّ فِي دَرَجَةِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ سوء ما سر من او هذا دو نوځوانانو سره مینه ساتي د دوی دو نوجددې نوځوانانو د پلاسر سره مینه ساتي د دې نوځوانانو د مور سره مینه ساتي دا به ما سره قیامت کې یوځي او ما سره باندې ځدي په جنت کې دیو ما سره ځدي دا روایت او امام ترمذي رحم الله ارا ولد بابو مناقب علي بن ابي طالب او دا روایت امام احمد رحم الله همرا وړې ده د دې اپیزود وخت په ختمېدو ده دراروان پروگرام پوري اجازهت غواړم د الله په نامه